محسن داوړ زموږ نراړو ته فکر کوي چې په مشر محمود خان څخه نه یعنی محسن داوړ کلک ګون لري یا کلک خلک یا زیات خلک لري یالان کې دا خداغه نه راټو کېدل یو کاسته دا عوامي نېشنل ګون نه نو مشر محمود خان څخه یا مشر ملوالی اسپندیار ولی او چیرته محسن داوړ د دوی په تجربه په سیاست کې او بیا د محسن داوړ په دې کې د ځمکې اسمان فرق تینو سوسیږي په پاکستان کې او بیرغ مو د تیر په سیر باندې پسینه د افغانستان لګولې وي ځینې ځینې خلک مو چورلټ غدار بولي سس پیناوي وای کوي یو منظور مشر غدار علي وزیر هم غدار ګلمان هم غدار نور الله ترین هم غدار حاجی صمد هم غدار بالا دا تومره ټول وزیرستان غدار دی نه امریکا روس اسرائیل او نه انډیا کړی دی اسلام آباد په مونږ ټوله کانې تا کړی دی ګوره زمونږ سره د پاکستان سټیټ دا ظلم جبر کړی دی بهر نه پیسې ملاوي که نه ملاوي په چاندو باندې ساسو د پی ټی ایم روان دی سپیناوي به سي پوه سیاسي شعور زمونږ پښتنو ته په کار دی چې مونږ فقط په دې باید ونه غولېږو چې مقصد پاک آرمی زنده باد یا ایس آی زنده باد. سلامونه او احترامات قدرمنو، زه سیام خان یو وارې بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. قدرمنو کتونکو، دا شیبې په پېښور کې د ډېر محترم ګیلمن وزیر صاحب، څوک چې د پښتون ژغورنې غورځنګ یو تکړه مخکښ غړی دی او د هغې تر څنګه تکړه ټولنیز فعال او د لوړې فای لیکونکی شاعر دی. دا شیبه راسل په خبرونه کې ملګری دی د هیواد پروانو چارو بو سره یو شمیر خبرې کو. ګلمن صاحب، ګډه ګډه مننه کوم چې وخت مو راکړ. ډیره زیاته مننه سیام خان صاحب، ستاسو او ستاسو د ټولو لیدونکو او اوریدونکو یو نړۍ مننه چې موږ ته خپل وخت راکړ او موږ په دې حالاتو غوي مننه. مننه بیا هم مننه. ګلمن صاحب، کدار ته وایي په ټولنیزو رسنو کې تاسو په لږ وخت کې بلا مینان لري، هر څوک هم د غږ او د سیرې سره آشنا دي. او بیا کومه وګورو په پاکستان کې او بیا په تیره تیره پښتون وطن کې خیبر پښتونخوا کې یو شمیر قامپاله ګوندونه شته دي. ولی مو د پی ټی ایم انتخاب وکړو د پښتون ژغورنې غورځنګ اگر چی غیر پارلماني پارټي ده؟ د مینوالو خبره کوه کما د یو شاعر شعر دی وای چې می ځان کړ حواله د کام و غم ته، یو سړی وم خدای په څو ورځو کې سل کړم. نو دا خو د کام و غم ته ځان حواله کول دي، نو یقیني خبره ده چې کام ته مینه ورکوي په کام مال او سر قربانای کام در باندې مینه کوي ځان در باندې قربانوي. بل خبره داش په پدې کې زما بل یو شعر و چې مشره کام پرسته کشران ځکه تر تا مخکې شول، تا د کام د درد کیسه ژوله دوی ښکارا وکړه. داسې خبره ده چې پارلماني ګوندونو ته ټولو ته احترام لرو، ټول راته قدرمند دي محترم دي، خدا ته په خپل کده ځان سره یو کس کوېسچن وکي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ د تیری کرمن تکول وزر ولې پیښ شو. یعنی که پارلماني ګوندونو په سایه مانو کې هغه کار چې کوم زمونږ کام ته په کار و هغه کولای یا کړی وای، نو شاید چې پښتون ژغورنې غورځنګ جوړېدو ته کوم ضرورت هم نه پیش کېدو. خو پارلماني ګوندونه تر خپل حده پورې، تر خپل لیمټ پورې، یو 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 خپل ریډ لاین لري، یو سیستم لري په دې ریاست کې، په دې قانون، په دې آئین کې، هغه تر هغه پورې محدود دي، تر هغه پورې ځي چې زما کام او وطن ته د کومو ستونزو کومو مسلونه مسله جوړه وه په هغه باندې چا داسې په جار او په ویاړ کیسه نشوه کولای. زما پارلماني ګوندونه دې ملګري دې په ځان باندې بده نه لګوي. خدا حقیقت دی چې تقریبا زما 28 کاله عمر دی، خو ما په شمالي وزیرستان کې زه اوسېدم، زه هیڅ د دې خبرو نه داسې خبر نه وم، ځکه د پارلماني ګوندونو هغه وطنونو ته لاسرسی نه کېدو چې کوم وطن رښتیا ځپل کېده او په کوم وطن کې رښتیا ظلم جبر کېدو. نو موږ ځکه پارلماني لیار نه کړه انتخاب، غیر پارلماني مو انتخاب. پارلمان کې زموږ هسې هم دوه درې څلور پنځه غټ غټ ګوندونه دي، کمپارس پښتانه. نو موږ دا تحریک ځکه غوره کړه غیر پارلماني چې په دې کې به د ټولو ګوندونو خلک هم او ټول پښتانه مکتبه فکر خلک په یو ټولی راټول شي، دا کام کومې داسې مسلې دي چې هغه دا ګوندونه نشي کولای چې هغه مسلې وسیړي، هغه به تحریک دلیارې څېړو او خپل هدف ته به ځان رسوو. سمه ده. محسن داوړ صاحب، دا کلکه وینا ده چې موږ پارلماني مبارزه کوو د پښتنو لپاره، د هغوی د بشري د بنیادي حقونو لپاره موږ منډې تړلې وو. تاسو فکر کوئ تاسو په دې وروستیو کې بیا سنیوکې وکړلې، تنقیدونه هم بیا وکړل، تاسو فکر کوئ چې د محسن داوړ صاحب دغه ټولې منډې تړلې بې ځایه دي؟ ګوره، داسې کیسه ده، داسې ډایرکټ خو په چا نه شي ویلی چې مقصد ستا حالې ځلې بې ځایه دي. هر څوک چې حالې ځلې کوي حتماً ما یو رنګ راوړي یا به یې راوړی وي یا به یې مقصد په آینده کې راوړي. خو محسن داوړ زموږ نراړو ته فکر کوي چې په مشر محمود خان څخه نه یعنی محسن داوړ کلک ګون لري یا کلک خلک یا زیات خلک لري په مشر اسپندیار ولی یا مشر ملولی نه، د دوی سل کلن سیاست ته تاریخ ته په دې وطن کې په هغه نه د محسن داوړ ګون پیاوړی دی. حالانکه دا خو داغه نه راټو کېدل یو کس ته د عوامي نېشنل ګون نه. نو چې دغه دوه ګوندونه دا دومره غټ غټ چې ما درته کړل، نور ډېرې دي، که مزدور کسان پارټي دا مقصد دوه درې ګوندونه نور هم دي زموږ په دې پارلمان کې کم پرست. نو چې هغه مقصد دغه مسئلې مسایل چې کوم زمونږ کام ته اصلي ورپېښ دي هغه نشي هوارولی، نو
زوایم موسین داوړ په دغه سیاسي مشرانو پورې داسې دی چې خونو خپل پویږي چیرته مشر محمود خان څنګه یا مشر ملوالی اسپندیار ولی او چیرته موسین داوړ د دوی په تجربه په سیاست کې او بیا د موسین داوړ په دې کې د ځمکې اسمان فرق تینو د پارلمان د لیارې زما د کم مسلې ځکه نه لکه موږ پارلمان ته احترام لرو منو هم پارلمان دا نه ده چې موږ مقصد د پارلمان نه بیخي منکر یو خو د پاکستان پارلمان چې کوم دی چونکې دا خود مختار نه دی د پارلمان یو منتخب نماینده علي وزیر له دونیمو کالو راهیسې په قید کې نه دی دغه موسین داوړ مقصد د څنګ ملګری وشماره په یو وخت کې داسې د دې پارلمان مقصد کا د پاکستان اوسنی وزیر اعظم شهباز شریف ته یا د نورې پارټیانې دي ته علي وزیر په حواله فقط دا نه شي ویلی چې بې ګناه دی را خوشې دي شي د دې پارلمان نه زما د کم هغه مسلې چې په رښتیا موږ ته را پېښې دي د هغې د حل کولو موږ څه توقع ولرو نو موږ کوشش کوو چې په سیاسي مزاحمت سیاست للیارې خپل کام ته مسلې حل کړو او ډېر حال هم دي روانې دي ان شاء الله حل کیږي ګرمن صاحب درته وایي ځینې ملګري ټکونه کوي چې یاره موږ باید د پښتنو سره چې ما وختي ویلې چې د پښتنو د بشري حقونو لپاره منډې ترلې یا غوونه جګو نو باید چې موږ پارلمان ته د خبر ویسو پارلمان نه بیا پاسې سینټ کې به خبره وکړل شي فکر کوي ځینې ملګري دا خبره کوي چې یاره دوی آئین نه مني دوی دستور نه مني دا لګ باغیتوب نه دي نون دا این د ناستې د ولاړې د جرګو د مرکو خلک یو موږ د خبرو د لیارې غواړو چې د خپلو مسلو حل را وباسو غنی د کوم څه چې زمونږ سره شوی دي په بل خصوص په دې 15 کلونو کې خو نه په شلو کلونو کې چې زمونږ د قبایلی سیمو سره څه شوی دي هغه د سولایز لیارې یا د سیاسي مزاحمت کار به خې دی نه هغه ډیر بل مخ دی خدا موږ کې چون کې ډیر برداشت یو موږ ډیر د برداشت خلک یو ځکه موږ غواړو چې د قانون د آئین د لیارې د خبره حل کو موږ بالکل قانون آئین ته غاړه ایښې ده نن هم تیار یو سبا هم تیار یو بل ورځ هم تیار چې دا مسله د آئین د لارې حل کو نن ټول خلک د هغه محبوبي سندرې وایي خټک چې به د ځان سره ژړل کله کله تاسو د پاکستان ادارې ډېر په ښکاره ډول او پراخ سینه باندې ټارګټ کوي کله مو دغه ویره ترخه نه ده پیس کړې یا مونږ د مخ کړې چې ګیلمن صاحب څنګه چلی وزیر په زندان کې دی هم تلی شي بیا هم دغه مبارزې ته ملا تړلې ده تقریبا دوه نیمه میاشتې مقدمه ما په دوبۍ کې تیره کړه او تقریبا داسې په زرګونو ریاله جریمه کړم بیا بحرین ته واستولم بحرین کې بیا ما تقریبا یو میاشت قید تیر کړ زندان د بحرین نه بیا راوړم د ملتان قید ته د ملتان نه بیا د بنو هغه بیا داسې خوشی کړم بیا دوباره بیا د عارف د پاره موږ احتجاج کول د شهید د پاره بیا بیرته بیا ونیولو روژه کې مو دولس ورځې تیرې کړې بیا یې بیرته بیا ونیولو د میر علی په کسټډي کې بیا بیرته بیا د میران شاه کسټډي بالا شي زندان دي کوم کوم ځای وسړه یادوي تقریبا د لسګونو په شمیر اف آی آر دي په ما او زه په ای سی ایل کې هم یم اگزیټ کنټرول لیست کې ویریږي نو روزه دانه چې تا ته وایم چې زه ډېر پیاوړی سړی یم خو که ته په دې شي مطمئن شې چې د خپل کام د مظلوم خویندو میندو د پاره د خپل مظلوم ملت د پاره ریښتونی غږ پورته کوم نو بیا ته مرګ ته او زندان د دې شایان ته خپل راضی کیږي خو کستا په ځله کې چلو دوکا او فراډ یا د چا په اشاره بیا تن شي کولای چې دومره پیاوړی مبارزه وکړي کلمن صاحب دا راته وایي ځینی ملګری په تاسو باندې ټکونه کوي چې تاسو اوسېږي په پاکستان کې او بیرغ مو د تیر په سیر باندې پسینه د افغانستان لګولې ځینې خلک مو چورلټ غدار بولي سس پیناوي وای کوي شکر الحمدلله په غداری خو یاړم په دې وطن کې چې هر څوک غدار دی هغه د کار دی زما د نظم سرنامه وچ که حق خبره غداری وي خخ کاره غدار یم پرون غدار وم نن غدار یم سبا بیا غدار یم کور افغانستان خو زمونږ د پلارونو نیکونو ټاټوبی دی زمونږ وطن دی داغه په داوا خو کله هم نه تیریږو داغه بیرغ زه په دې خاطر پورته کوم چې هغه سره د مینې د ورورولۍ د یووالي احساس کوم افغانستان زمونږ خپل وطن دی مسلمانانو سره زیاتای کوي ما سره خو امریکای نه دی کړی ما سره اسرائیل نه دی کړی زما سره انډیا نه دی کړی وایي نه امریکا روس اسرائیل او نه انډیا کړی دي اسلام آباد په مونږ ټوله کانې تا کړی دي ګوره زمونږ سره د پاکستان سټیټ دا ظلم جبر کړی دی نو که زه بجای د بد دعا بجای د دې چې په لاس یې منې کم یا په خوله ورته بدم کم از کم چې په زړه کې خدا ګیله ترې وکم چې زه بیرغ پورته نه کړم کم از کم چې په زړه کې خدا ګیله وکم چې دا 14 اگست ورځ ونه لمانځم کم از کم چې په زړه کې غوزه ځان خپه کینم چې 30 مارچ ونه لمانځم کم از کم چې زه په زړه کې خوابه دی د پاکستان د کرکټ د پاره چکچکې ونه وایم چې دوی را پاسي زمونږ مسلې مسائل حل کی ګور یو منظور مشر غدار علي وزیر هم غدار ګیلمن هم غدار نور الله ترین هم غدار حاجی صمد هم غدار بالا دا دا دومره ټول وزیرستان غدار دی دا دومره په سواد کې زمونږ پلویان غداران دي دا دومره دا خو بیا ټول پښتانه غداران دي صرف پنجاب محب الوطن دی وای زه محب الوطن چپړاسي نه یم شکر دی حق حساب جواب غواړم غدار یم غدار یم دلته چې چا د خپل کامو د وطن خبره کړې دا غدار دی
دا تاریخ وګوره، دا سیاسي پوه سیاسي شعور زمونږ پښتنو ته پکار دی چې مونږ فقط په دې باید ونه غولېږو چې مقصد پاک آرمی زنده باد یا ایس آی زنده باد یا ایم آی زنده باد. ته ورته ولاړ شه د خپل وطن د کونډو برو حال وګوره، خپل نړېدلی شو کېدلی وطن وګوره، د هغې نه پس وروره ته باید د دغو خلکو نه حساب ځواب وغواړې. دا مونږ په زرګونو خلک نارې وایي زمونږ سره ظلم زیاتی شوه، د بجای د دې چې پاکستان ریاست مونږ ته انصاف راکړي، د باندې را باندې غدارې ټاپې لګي، د باندې را باندې علي وزیر په قید کې بندوي، حنیف پښتون په قید کې بندوي، زمونږ په سلګونو ملګري وژنې شهیدانوي، او دا کیسونه دي پار ملګري لس لس سل سل. نو څنګه د دې ریاست سره ته څه وایې؟ د ساتیری ممکن نه ده چې مونږ اسرائیل او امریکا ته بد دعا کوو، مګم د پاکستان په ظلم جبر مو خولې خاموشې ساتلې، د پښتنو په قتل عام خاموش ملک او ملا له تاسې دومره ګیله منی وا. پاکستان کې میشت خلک دی، هغوی د پښتنه کوي چې پی ټی ایم کوم روان دی، دا د بهرنیو قوتونو په دغه پیسو باندې روان دی، په دغه باندې روان دی، هغوی ته پیسې ملاویږي. یاره دوی مطلب او اجنډا یوازې د بهرنیو قوتونو ده، دې کې څومره حقیقت یا تاسو ته د بهر نه پیسې ملاویږي که نه ملاویږي؟ په چندو باندې ستاسو د پی ټی ایم روان دی سپیناوی پیسې ګوره. اوس هم د عمران خان په حواله چې دوی دغه وک څومره پیسې بهرینې ثابتې شوې په هغه باندې کنه عدالت یې وایي. داسې په نواز شریف بلا شینو ګوره، زموږ څلور څلورم کاله کېږي په دې وطن کې مبارزه کوو. نو خو مشر منظور بل ورځ د آسیا په لیول یو کانفرنس وو، په هغه کې دا خبره وکړه چې خلک وایي دا د را او د پلانی او د پلانی نه پیسې اخلي، وایي دا هغه خلک دي چې درې دېرش میلیارده ډالر یې د پښتنو په قتل عام اخیستي دي، هغه مونږ ته دا تانه راکوي چې تاسو د پلانی پلانی نه پیسې اخیستي دي. که دوی یوازې کالدار په مونږ ثبوت کړه، یو انا په مونږ ثبوت کړه د ادارو د غیر ملکی خلکو د ادارو، نو مونږ هر قسم سزا او جزا ته تیار یو. پاکستان خو دوی وایي نمبر ون ادارې دي، نمبر ون فوج دی، نمبر ون سیستم دی، ولې تر اوسه په مونږ یو ثبوت پیش کولای نشي؟ د دې خلکو د یو ثبوت په مونږ پیش کړي، بیا به مونږ ورسره ومنو. دا نور خو که مونږ ډېر سپینا وای دلته ولس ته ورکو، خلک به دغسې ونه مني، ځکه چې مونږ په قرآن مور ته ستړیو، دې خلکو ته په طلاق هم ستړیو، په هر شي ستړیو. دې خلکو سره ظلم شوی دی، جبر شوی دی، زیاتی ورسره شوی دی. دا خلک ځکه د کام او د وطن خبره کوي، د پی ټی ایم ملګري ورځ تر بلې زیاتېږي، جوړېږي، لګیا دي. ګیډه ګیډه مننه کوم چې وخت مو راکړو. ډېره زیاته مننه ورور جان، خدای دې خوشحاله. ثانک یو سو مچ.